ستړي مشي زه سنا صاپیم د نن اگست 9 می نړۍ ته وخت را سره ګوري د افغانستان او پاکستان ترمنځ سوداګري د طالبانو په وینا 15% کم شوي اسلام آباد هم منی چې له کابل سره تجارت مخ په ځوړ دی د شنونکو په وینا د حالت افغانستان ته له ازبکستان سره د سوداګریزو اړیکو نوې موقع پیدا کړي د اقتصاد په برخه کې د طالبانو د رئیس الوزرا مرستیال ملا برادر نن ازبکستان ته تللی چې په ترمنځ کې نړیوال سوداګریز مرکز پرانیزي دا د کابل او تاشکند ترمنځ د دوستۍ همکارۍ او شراکت نوی فصل بلل کیږي د طالبانو حکومت مرستیال ویاند ملا حمدالله فطرت وایي د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال محترم ملا عبدالغني برادر اخوند د ازبکستان په رسمي بلنه نن د ازبکستان سرحدي ښار ترمیز ته په سفر ولاړی ټاکل شوی د سنن پنځشنبه به د ترمیز نړیوال تجارتي مرکز پرانیسته د افغانستان اسلامي امارت د ریاست الوزرا د اقتصادي مرستیال د ازبکستان د لومړي وزیر د اذربایجان د لومړي وزیر د مرستیال او د قزاقستان او قرغیزستان هیوادونو د لوړ پوړو چارواکو په حضور کې ترسره شي خو له پاکستان سره د افغانستان تجارت کم شوی دی لکه چې مو ویل دلایل به یې بیلابیل وي سوداګر د لارې تړلې یادوي په اسلام آباد کې د طالبانو سفارت په خپله اکس پاڼه باندې لیکلي چې یو ځل بیا پېښور تورخم لار له څه باندې یوې اونۍ راهیسې د یو شمیر محدودو خلکو له لورې بنده شوی سفارت وایي نږدې 2000 لارې له تورخم پېښور ته په لاره کې دربل شوي دي چې افغان تجارانو ته یې په میلیونونو ډالر تاوان رسیږي د طالبانو سفارت له اسلام آباد غوښتي چې په دې اړه جدي توجه وکړي رحمان الله له هو اغېزمنو لارې چلوونکو او سوداګرو سره غږېدلی چې څو اونۍ وړاندې په همدې لاره ایسار پاتې وو د پاکستان حکومت لخوا په تورخم دروازه د عرضي داخلي سند یا ټاډ وروسته یې تګلارې افغان ګاډي چلوونکي آصف دې ته اړ کړ چې په تورخم دروازه 15 شپې تېرې کړې مخکې خو چې اسانتیا وه موږ ته موږ سره 15 پېرې به میاشت کې کولې اوس چې دوه وشیم بس شکر دی خو کېږي نه د پاکستان حکومت لخوا سخت پالیسو ځینې وختونه بیا دغه پالیسو ته طالبانو حکومت سخت عکس العمل او په تېرو دریو کالو کې په پوله دواړو هیوادونو سره تېرو د یو شمېر نښتو له کبله څو واره تورخم دروازه تړل کېدو دواړو هیوادونو ترمنځ سوداګري اغېزمنه کړې د سبزو او میوو پرند خوراکي توکو خرابېدو نه یوازې څو ځله دواړو غاړو سوداګرو ته درانه مالي تاوانونه اړولې بلکې په دغه موده کې د دواړو هیوادونو ترمنځ د دغه توکو د تجارت کچه هم ټیټه شوې د دې کالو کې دومره ستونزه زیاته شوې ده چې مخکې به ما تقریبا 15 شپږ ګاډي کار کولو هغه طرف نه او دې طرف نه اوس دوه ورځو کې درې ورځو کې چې کوم دی نو زه یو ګاډی باروم د پاکستان نه چې کوم نور توکي افغانستان ته صادرېږي په هغه کې سیمنټ وړه چینی غوړي او داروګان هم شامل دي په پېښور کې داروګانو کمپنیو مالکان هم ادعا کوي چې په تېرو دریو کالو کې د پاکستان نه افغانستان ته داروګانو صادراتو کچه کې هم د پام وړ کمی راغلی زما خو جی فارماسوټیکل تاسو ته څنګه موویل د ویانو سره زما تعلق دی نو زموږ مین ایکسپورټ چې کوم دی هغه افغانستان ته کیږي بارډرز کې چې مشکلات یا هرډلز کم شي نو موږ ډېر زیات ایکسپورټ ته فروغ ورکولی شو جی په پېښور کې د سوداګریزو خونو یا سرحد چیمبر اف کامرس مشر فواد اسحاق وایي د پاکستان لخوا د افغانستان سره د تجارت لپاره د کرنسۍ په حق لا پریکړو او افغانستان کې د بانکونو کمزور نظام هم د دواړو هیوادونو ترمنځ په تېرو دریو کالو کې تجارت متاثره کړی او بې جا په بندیانو د وجه نه او دا بارډر کوم ډسرپشن دی وجه نه تجارت ډېر کم شو د پاکستان او د افغانستان بایلیټرل ټریډ چې دی کنه چې هغه اوس 500 نه 800 ملیون ډالر منځ کې تاویږي را تاویږي د دې سره دواړه ملکونو ته نقصان دی او خصوصا ولس ته نقصان دی کاروباري خلکو ته نقصان دی د پاکستان او افغانستان ترمنځ د تجارت د کمی له کبله د پولې دواړو غاړو ته نه یوازې د زرګونو خلکو کاروبار متاثر شوی بلکې ورسره د بیکارۍ کچه هم زیاته شوی او پاکستان کې سوداګر اوس هم هغه پخوانی وختونه یادوي چې دواړو هیوادونو ترمنځ د ترانزیت ټریډ غوړېدلی و سي بیګنونه دلته پېښور ته راتلو چونکه تورخم بارډر موږ سره دی او بیا سي بیګنونه هغه چمن بارډر کوټه ته اخونه لاړو او دورا یو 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 سسٹم وو هغه په تیدا مالونه راتو او دلته بیا هغه انلوډ کېدو او ټرکونه کې بیا مال کراس د بارډر دلته تورخم په لارو کې 2010 کم معاہده دی دی کې 70% نه زیات د تجارت د چابهار او د بندر عباس ته لارو منتقل شو تقریبا 10,000 نه زیات خاندان دي سره وبسته دي کې مزدورانو دي کې کلیرنګ ایجنټو بارډر ایجنټو ما ذکر کړی دی هغه ټول بیروزګار شو
کارپوهان وایي د تجارت د ودې لپاره پاکستان افغانستان حکومتونو ته د تجارتي اړیکو د حکولو ترڅنګ پاکستان د افغانستان سره په ګډه پولا د قاچاق د کنټرول کولو لپاره هم سخت ګامونه اخستل پکار دي. رحمان الله، بی بی سی، خبر. د افغانستان د سوداګرۍ خونی مشر محمد یونس مومند بیا وایي که څه هم له پاکستان سره د لارې په ستونزو تر اوسه کوم ځای ته نه دي رسېدلي، خو اوس افغان سوداګر په دې لټه کې دي چې نورې لارې ومومي. حفیظ الله معروف له ښاغلي مومند سره په کابل کې خبرې کړې دي. تقریباً داسې مې وسته چې د چې زر فیصد پر هغه باندې محصولات لوړ شوي دي. د افغانستان د خلکو د پاره دا مشکلات دي. په ترانزیت کې تقریبا اوس موږ د پاکستان په ترانزیت کې 15% یا 30% پرې کوم بوتات راغلي دي. د 15% چې تاسو وایي تجارت کم شوی په دې باندې بروسته خبرې وکړو، اوس دغه میوه باندې چې تعرفه لوړه شوې چې تاسو یادونه مکړه، دا خبرې چیرته رسیدلې؟ ځکه مخکې د طالبان حکومت کې چارواکو راته ویل چې دوی حتی لس ځلې خبرې کړې. فکر کوي ستونزه حل شوې کلا نه ده حل شوې؟ د پاکستان د حکومت سیاسي حالات باندې د اقتصادي خپه کړی دي او نیولې دي او نه پرېږدي چې د زموږ او د پاکستان د سوداګرو درما به انتشا تعلقات وسی او یو په منطقه کې یو اقتصادي ازادي رامنځته شي. که زه پوه شوم چې خبره نتیجه نه ورکړي، الله هم تعرفه پر خپل ځای ده. که زیان ته راورسیږو، مثلا په افغانستان کې د میوو زیان ده، د خټکو یو، د انګورو، د اندوانو، د انارو سیزن هم را روان دی او دا ډیر حساس دی د بزګرو لپاره. ما په کندهار کې ډیری په موټرو میوې ولیدلې چې خرابې دي او تجارانو ویلي خپل بزګرو چې حل لار نشته، پاکستان نه پرېږدي. څومره زیان رسېدلی د افغانستان لوري په ځانګړي ډول تاسو تجارانو ته؟ په یو باغ باندې تقریبا بلملي صاحب درته وایم، یو باغ تقریبا 40 جریبه باغ موږ په خپله باغدار 40 جریبه باغ نو دغه د میاشت د کال حصول به تقریبا 15 لک افغانۍ په دې 15 لک افغانۍ کې 1 لک افغانۍ چې معادل د $1500 کېږي، دا هغه چا تر کول کېږي چې په دې باغ کې زیار او کام کوي. هغه یو زوی، یو بزګری یا یو دیکانی او شپږ کسه دغه کورنۍ هغه په دې کې د سره کومک کوي. نو تا $1500 چې تاسو ترسې زموږ هغه تاوان ته ډېر دغه په دې کې مې د دنیا څخه هم خواهش دي چې په افغانستان کې د سړو خونو امکانات برابر کړي. د سړو خونو امکانات په افغانستان کې ډیر کم دي. پروسر کال تقریبا موږ د یو شي د پاره چې د سړو خونو امکانات برابر کړه، غزم مڼې وي یا سیب، موږ د مڼې دلته پر خارجي مڼو باندې زموږ ټاکس لوړ شو او دلته موږ خپلې مڼې استعمال کړې. تقریبا په ټوله ژمي کې چې د هوتر میاشتې در 15 پورې موږ مڼې درلودلې او خلکو په افغانستان مڼې درلودلې چې هم د افغانستان باغدارانو او هم د افغانستان خلکو ته یې مڼه پاور رسېدل. او له دې سړو خونو راخوا فکر کوي چې که پاکستان هغه سي تاسو ول چې د IMF شرایط دی په دوی باندې د دوی په ټکو که دوی همدا بندیز داسې روان وساتي او تاسو او د طالبان حکومت کوم نتیجې ته من رسېږي، فکر کوي د افغانستان د میوه لپاره بدیل لار څه شته؟ مثلا ایران، د منځنۍ اسیا هیوادونه یا نور؟ په دې کې شک نشته که چېرې دوی دغه پر دغه خپل ګام ودرېږي، د افغانستان سکتور مجبور او مکلف دی چې حکومت منظم پیشنهادونه ورکړي، هغه پیشنهادونه ورکړي چې د افغانستان د خلکو او د خصوصي سکتور په ګټه وي. موږ په خپله هیڅ وخت بیکاره نه یاست، پر بدیل کار کوو. مثلا په کوم هیوادونو؟ مثلا پروس تیر کال موږ یو کانټینر جلغوزي 60,000 کیلو جلغوزي موږ چین ته په $80,000 راستول. سږ کال موږ دا یو کانټینر موږ د ځمکې لار برابر کړی، د ازبکستان، قزاقستان، تان د لارې څخه قرغزستان د لارې څخه موږ یو کانټینر په $8,000 راستو. او مخکې تاسې د پاکستان او د افغانستان ترمنځ تجارت پر کموالي خبرې وکړې، تاسې ویل چې تقریبا 15% تجارت راکم شوی، لکاله را بیت ته تجارت را کم سوی او په کوم برخه کې دلایل څه دي؟ از موږ له خوا څخه په صادراتو کې هم کمی راغلی دي، د دې د خوا څخه هم شاید په وارداتو کې کمی راځي. موږ په خوا ټول وړه د دوی څخه راوز موږ وړه اوس تقریبا درې کاله د مخه د موږ ټول وړه ست قزاقستان او د روسیې څخه راځي. نور هم کچیر د موږ ترانزیت په خوا د دې د خوا څخه ډیر راتلی، ترانزیت موږ د دې د خوا څخه ډیر نه راځي، ټول پر چابهار او یا پر بندر عباس باندې راځي. ستاسو لخوا واردات او صادرات کم شوي که د هغوی لخوا واردات کم شوي؟ قصه یو کانټینر مال چې زه یو کانټینر غوړي زه په $15,000 راوړم او هلته یوه میاشت ودرېږي. د غوړو د کانټینر کرایه د پیدا چې ډیره کمه ده او هلته پر ما باندې $6,000 ډیمریج راسي، $2,000 ډینشن راسي، د کانټینر کرایه باندې راسي. زه خو ګټه نسو کول، د دې په خاطر زه بل لار انتخابوم، هلته $2,000 اضافه کرایه ورکوم، پر بل لار مال راوړم.